Assalamu alaikum, gran katun ko zem sobia khan umid laram chotor minawal barugh jor aur tik tak ke singa ch minawal taus ta pata da che zamunga program ki taus tarang barang taus tar mung khabari tare ko taus tar mung tafan karan hawale sir khabari ko taus tar mung education hawale sir khabari tar ko taus mung tade ek live call ka wai aur dir zama minawal ma ta calls hum kawal chita subo program ki nahi aur dir minawal ze katle hum zamar ka tatle hum aur shukr alhamdulillah america ne pa khair khairat raglama aur lan taus ta magham khnastema ma che zakh par minawal sir khabari تریو کوم زما مینوال نو سپوختنی هم کم چټی مینوال بلا سوچ کې چې کم اسمه درې هفته او سوبیا خان نه راغلی او سوبیا خان چرته ده نو سوبیا خان تاسو مخامخ نهسته ده او تاسو بل خبره تریم کو په پروګرام کې به زمونږ ډیر مختصر خبرې وی ډیر ته فیډ هک حواله سره خبرې تری فیډ بیک حواله سره خبرې تری او په پروګرام کې به تاسو زمونږ ته وخت متعلق هم خبرې ته وخت پس تاسو عمر قدر کوي تاسو چې وخت تاسو نه میشي تاسو وخت پس بیا افسوس کوي نه کوي او ته وخت زمونږ په ژوند کې سمره حیثیت او سونه اهمیت لري نو دې حق لپاره موږ تاسو سره خبرې تر کو خو پروګرام کې به تاسو موږ ته چې کله هم چې تاسو موږ سره خبرې کول غواړئ دا هم خپل یو طریقه دا چې کله تاسو موږ ته کالز کوي یا تاسو موږ په کم نمبر چې تاسو راځي نو هغه نمبر په تاسو ډېر احتیاط سره ډېر په سوچ باندې ملاوي هغه نمبر چې تاسو کله ملاو شي هغه نه بچ تاسو موږ ته بیا کله تاسو موږ سره بلرایست خبرې کیږي نو هغه دوران کې به تاسو ته پیج आवाज بالکل سلو ساتي مینوال څنګه چې تاسو پته لري چې انسان چې څومره هم محنت کوي نو محنت په دولت هغه هر ځای چې هر ځای ته خپل محنت سره لاغي ته ملاوي نو څومره هم تاسو چې محنت کوئ تاسو به هغه سره لازمی ملاويږي څنګه چې ما خپل جرنالیزم طرف ته یا جرنالیست طرف ته راغلم ما ته لاړې زیات خو اپرچونټي خو ارس ما ته ملو شو زلاړه ما ویزټونو کو لکه د دې ویز مطلب صرف دا چې مال ته دا کته چې الته څه چینجینګ دی دلته څه چینج دی هغه ما ته ایکسپیرینس ما ته ملو شو بل دا چې ما غا ټایم ما ته پاتې شي ته سونه ټایم پابندي دلته دلته ټایم پابندي وی او کني هغه ما ته پته بده حق لبز تاسو زما خبره ترې کی تاسو هم باندې پښتنه کول شته حق لپاره تاسو مانه پښتنه کول شي تاسو ویزټ کې تاسو څو کو سونه کو دیکھ هم تاسو خپل ما سره رائے شریک کول شي تاسو ما سره مانه پښتنه هم کول شي خو مینوال تاسو موږ چې کله لایو کال کې زموږ لایو کال نمبر چې دی 0314 98 22 111 0314 98 22 111 دې باندې تاسو موږ ته لایو کال کول شي کله چې هم تاسو موږ ته لایو کال وکي هغه دوران کې به تاسو ته پیج आवाज بالکل سلو ساتي ولې چې کله چې تاسو کال وکي او بیا تاسو مثال کې فار ایگزامپل تاسو کال وکي به تاسو پیج आवाज هم تیز ساتلی نو موږ تاسو خبر باندې نه پېږ تاسو زموږ په خبر باندې نه پوهږي نو کوشش وکوي چې کله هم تاسو موږ ته کالز کوي نو هغه درن کې ته پیج आवाज بالکل سلو ساتي مختصر خبر به کوي ډېر اهمیت والا خبر به کوي سو پوزېټیو خبر به موږ سره شریک کوي او فني خبر تاسو روړې شي خو فني خبر سره تاسو احتیاط کوي تاسو خبر چې هغه تاسو خلې نه اوږي او غته بل په تکلیف ملاو شي نو هغه خبر به بالکل هم تاسو پروګرام کې نه کوي او خپل شاندې ټاپک خپل شاندې میسج به موږ سره پروګرام کې شریک کوي نو ډېر مینوال به موږ ته فیسبوک ته غاړي به هم کمنټونه کې کمنټونه به هم په پروګرام کې موږ تای نمونه اخلو نو کوشش وکوي چې کله تاسو کمنټس کوي یا تاسو کله مثال کې کالز کوي نو هغه دوران کې تاسو خپل پیغامات هم سره شریک کول شي تاسو شاته سلام لګي هغه هم ته تاسو شریک کول شي باس ټایم کې زما ډیر فینز دا وایي چې تاسو کالز نه پک اپ کوي تاسو زموږ کال نه چتوي نو زموږ ته مقصد صرف دا وایي چې موږ ته هر چا کال وچتو خو دا وایي چې زموږ لاین ډیر بیزی وي نو تاسو خپل کوشش لکه نه پرېدنه چې تاسو کالز کوي او تاسو کال بیزی راځي تاسو نه بعد بیا کالز نه کوي دا به بالکل نه کوي تاسو با جاری خپل کال جاری ساته او مت بار بار کالز کوي ان شاء الله کال به لګي کوشش وکړي پروگرام کې خپل خولي خبري خپل خولي ترې چې موږ د خپل دا کم ټایم دې چې دا خپل طریقه خو په خوشاله خو په طریقه باندې تیر شي بل به تاسو دا کوي چې کله هم تاسو کالز اوکي نو داسې میسج داسې خبره روړې چې آی کې سو پازیټیو ډېر خز زبردست خبرې پروګرام کې به تاسو ته موږ خولي خولي غانې هم ډالې کو زبردست زبردست غانې به هم تاسو ډالې کېږي او خولي خولي غانې به تاسو ډالې کې تاسو به هم خوندلې او موږ به هم خونل او پروګرام کې زه ګورم چوال نه کالر دی او چې سوک دی آی سه خبرې ترې کوم پروګرام کې سوک دی هلو السلام علیکم هلو هلو وعلیکم السلام جی سو خبر کې ویو چاته نن کال کړی دی جی پر اوس خبرې کوم جی جی تاسو خپل پروګرام کې هر کله ویو کم څنګه کال کړی دا راته وای هلو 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 اوا څنګه دی او سواز ته درځي زمونږه اواز راځي سو جی تاسو ته په خبر نه کال کړی دی جی مونږ ته واخه والے سر خبرې ترې کو تاسو به پته وي چې مونږ ویزل چلو امریکای ته مونږ ویزل شو ول ته مونږ ډیر ایکسپیرینس شو ډیر خبرې مونږ نوٹ کین تاسو ته واخه والے سر سوي چې د واخه په ژوند کې څومره حیثیت لري نو واخه دی واخه وخت هم ورکوي
जी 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 कॉल डिस्कनेक्ट شو سبا چې کې دې چې کال ډیسکنیکټ شنو کوشش وکړئ تاسو دوباره موږ ته کال وکړئ او توخه والی سړي زبردست خبرې موږ تاسو سره کې تاسو به هم سره خولي خولي خبرې خولي خولي پیغامات موږ سره شریکوي خولي خولي چې کم تاسو په ژوند کې کم ایکسپیرینس شوي کم خبرې تاسو مخې ته راغلي یا مثال کې تاسو سکول ته تللی یا کالج ته تللی تاسو وخت نه لیټ شوي تاسو بیا څو ستونزې مخې ته راغلي حق له تاسو موږ سره خبرې درې کوي نو څه ګڼې چې وخت زموږ په ژوند کې څومره اهمیت لري څومره مقام لري څونه ته وخت قدر کول پکار دی نو کوشش بدا کوي چې کله تاسو مو ته کال سو کنه ټیم ته پیج آواز به بالکل سلو ساتي پروگرام کې بل کالر دی ګور چې سوکتی هلو السلام علیکم علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم زنم کال کړی دی جی نه خبر کوم چې شاو چې بالا ماري نه کال کړی سو بیا څنګه تاسو خو او شکر تاسو خو طبیعت هم خدي شکر دی شکر دی اول خو تاسو ویلکم کو پاکستان ته تاسو راغی ډیر مننه ثانک یو سو ماچ ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ تاسو څه کوئ تاسو هینا څه کوئ ایجوکیشن کوئ که تاسو څه کوئ دا ایکسپیرینس تاسو شریک کړئ صحیح اسا غنی چې تاسو وخت په ژوند کې څومره اهمیت لري او څومره تاسو وخت قدر کول پکار دی جی کال ڈسکنیکٹ شو تاسو دوباره موږ ته کال کولی شئ زمونږ فیمل خور موږ ته کال کړو ډېر زبردست خبرې کوي موږ سره ہے نا خو ای کال ڈسکنیکٹ شو کوشش وکړو چې کوم اول نه کالر راغی موږ ته ډېر پمینه باندې کالز کړو کالز را روان هم نو هغه دې بیا هم موږ ته کال زوکی نو زما پروڈیوسر صاحب ته ریکوست چې پلیز تاسو هغه کال ای سره خبرې ترې وکړو چې ډېر زبردست خبرې ترې موږ سره شریکول پروګرام کې نور مینوال به هم ته کالز کې زموږ کوم نمبر تاسو په سکرین ښکاري پای باندې تاسو موږ ته کالز کولی شئ 0314 98 22 111 14 98 22 111 جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله وي څنګه خیر طبیعت هم خدي جی تاسو کال ډیر زیات منه تاسو مونږ اول نه کالر تاسو مونږ ته کال کړی دی زمونږ پټ پروگرام کې ته وخت باره کې خبرې طریقې کې چې وخت په ژوند کې څومره اهمیت لري او دله ته وخت قدر څومره پکار دی حوالے سره مونږ ټاپک دلن جی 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 صحیح جی جی صحیح تاسو خپل چې تاسو په خبرې سره خبرو کې کله تاسو په ژوند کې څه واقع شوي تاسو په وخت باندې تاسو یو کار یو ټایم مقرر کړو هغه نه تاسو هغه ټایم تاسو نه مې شوي به تاسو ستونزې مخې ته راغلي سره تکلیفات او جی زه لا ورته نه ما جی جی او ما لا ور کې کاروبار او ما دی وډو کې دی وډو کې یو له ګروپو سامان مې ته جی جی او ټایم مې مو بس چې په روانو مونږ بس غړې او جنګېدو جی صحیح دا خو الله پاک تاسو ډېر زیات خیر کړی دی صحیح سب میسج بھی زمونږ مینوال لپاره خپل شاند میسج هم سره شریک کړئ جی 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 صحیح ڈیر خبر تاسو موږ سره شریک سفر معیش فینو بو ویل شم تا مشور مش میدان چې نن سبا دا ایس راوتی دا غراوتی دي ټول مشمولان خراب کو ټول ځوانان خراب کی جی جی خپل پلانونو پکاري چې خپل بچو بشګر دي
صحیح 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 ډیره پوزټیو خبره تاسو مونږ سره کې ډیره مننه ډیره ښه خبره تاسو مونږ سره شریک کړي او په دې باندې زمونږ میورز هم پوه شي زمونږ مینوال به هم پوه شي ډیره مننه تانک سو ماچ کال کول لپاره ډیره مننه تانک سو ماچ ډیر خل زبردست خبره مونږ سره شریک کړي نشه هر یو نشه اغه له تاسو خپل بچو ته اغه تاسو خپل بچو ته نصیحت خپل بچی ډیر زیات پوهه هر معصوم ته پکارې خپل مور پلار هر یو خبره منی ته مور پلار په خبره کې ته معصوم ډیر زیات خیر وي ته مور پلار په خبره کې شروع کې به تاسو خبره ډیر زیات سما به وي خو بعض معصومان دا خبره ډیر غلط ښکاری یا آی باندې دا خنه لیکن کوشش کوي آ خبر به تاسو له بعد کې تاسو ډیر ښه فیډبیک درکړي ته مور پلار خبره باندې به نه کوي خپل ژوند به ته مور پلار په خبرو به په طریقه پای به لای باندې تیروي نو ستاسو ژوند به بالکل ښه طریقې سره او آسان سر به خپل تیریږي څنګه چې زما ډیر مینهوال ته پوښتنه پوښتنه کوي چې هلته تاسو ویزټ څنګه زما ویزټ ډیر زبردست او ډیر زیات ما پوه هلته نه ځکه ډیر خبرې ما زده کړي او ډیر زیات ما ډیر چینجز ما وکړه نو دا هم زمونږ کم کمیونٹیز دی کہ ایتہ ہم پکار چ اغه شزو نزان کرا ولی چ کم زمون تا راوستل پکار پروگرام کی متبل کالر دی گور چ سوکتی ہیلو السلام علیکم ہیلو جی وعلیکم السلام جی سو کو کم زنم کال کڑی دی آو خیم شکر اخپل نوم راتو خائی ابھی خبری کم جی جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله وې مونږ ته وخت حواله سره خبرې تر کوچ جون کې ته وخت څومره قدر کول پکار دی او وخت پانی هر کار کول سونه بیسټ دی حواله سره تاسو سره خبرې وکړي زما په خیال هغه ډیسټرب شو یا وته کال ډیسکنیکټ شو نو کوشش وکوي چې تاسو چې کله هم کال کوي نو ډیر په سکون باندې مو سره خبرې ترې کې پیل وتاو زموږ خبره او بیا به موږ خپل شاند جواب خپل شاند میسج به مو سره په پروګرام کې شامل وي پروګرام کې دیم کالر دی ګورچی سوک دی هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبرې کوي او چرته نیم کال کړی دی ولیمان خبر کوم دا غانا جی تاسو خپل پروګرام کې هر کله هم څنګه خی خیر ته خی او شکر ته بیتم خدی خیر تاسو خی کنه الحمدلله شکر تاسو په خپل خیر خیرت تاسو خیر خیر الحمدلله شکر دې تاسو څه کوي جاب کوي ایجوکیشن کوي څه کوي مو خو بس هیڅ نه غواړو څه کوي څه نه غواړو نه خلک څه کوي دا ته وای ما کنفیوز کیږي به خبر بعض کالر ڈسٹرب کی یری گی نو چکل ہم کال کوي نو مکن فیس کی گی پروگرام کی بخکلی شان دیول نے گانا تاس ڈالے کو چتا سو ہم گانے نہ خوان واغلی مونگ ہم گانے نہ خوان واغلو اور مینوال سنگ چتا سو پتہ رے چے انسان میوزک سلیکشن شان دے تاغ پر خیالات تاغ رو تلک شان دے تاغ ملاوی گی نو کوشش بکل دا ہم کوي چکل تاس مت کالز کوي نو اگا ٹائم کی تو پی جواز بالکل سلو ساتھ ز بار بار زک داوی چ زمون گڈیر مینوال دا کالز کی اگے پی جواز دے تیز بھی نو اگے زمون په خبره مونږ ته په خبره نه پوهږي خو له شاندې غانه تاسو هم واره مونږ به هم واره جی لاری دگورم سبستا لاری دگورم سبستا لاری
نظر کوي مزل پہی جابونو کی سوپ می نظر کوي مزل پہی جابونو کی سو بد دخل کو نہ پغلا لاری تگورم دنیا لاری تگورم زبستا لاری تګورم ډېر زبردست سانګ تر امشا په آواز کې ټولو مینهوالو ته زموږ طرف نه ډالۍ او ټولو مینهوالو ته هم ډېر زیات خوندواشتو فیسبوک ته غالي ډېر مینهوالو مونږ ته خو کمنټونه کې ټولو مینهوالو ډېره ډېره مننه تھینک یو سو مچ حبیب جان خلی شاند میسج ډالۍ کې ډېره مننه تھینک یو سو مچ حضرت پټانوی چې په امریکا کې د کم زیتا زیارت کو خو شو کم زیارت زیتا تلی وینې زو امریکې ته زو واشنگټن ته تللی وم شکاګو ته تللی وم او دن علاوه زه لندن ته هم تللی وم ډېر زبردست زما ویزټ وشو او ډېر زبردست او کولې شانتي طریقې سره لاړم او واپس راغم خیر خیر درته مزر خان سلامونه لګړې مننه تھینک یو سو مچ مرحب دوستو هم سلامونه لالي ګړې مننه تھینک یو سو مچ حبیب جانوی چې هاي فرند هاي فرند تاسو هم ډېر زیاته مننه پروګرام کې بټول مینوال بخخ میسج نو موږ سره شریکي خو خبر به تاسو موږ سره شریکوي پروګرام کې موږ سره بل کالر دی ګور چې سوکتي هلو السلام علیکم هلو علیکم وعلیکم السلام جی سو کوم زنم کال کړی دی ای پېښور نن کول کړی دی غفار اوس بل خبرې کوم جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله وای ما پروگرام کې مونږ ورکول شاندې پښتنه ده یا زمونږ د خپل شاندې میسج ورکول لپاره تاسو د کال تاسو کوي نو مونږ ته وخت حواله سره خبرې ترې کوو ته په ژوند کې ته وخت څومره اهمیت ته او په وخت باندې انسان ته څومره کامیابی ملوي حق له تاسو سوای و خوړیر خدی او بدستاسو د شوګانی نه دي تاسو ډیر مزیداری شوګانی سازوي ډیر مننه تھینک یو سو مچ من کال کړو چې تاسو ډیر ښه شوګانی سازوي جی جی ډیر مننه تھینک یو سو مچ ډیر مننه تھینک یو سو مچ وستا شوګان ډیر زبردست دي تاسو هم ډیر مننه چې زموږ پروګرام ګوره او پروګرام کې تاسو مو ته کالز کوي تاسو هم ډیر زیاته مننه پروګرام کې موږ سره بل کالر دی ګور چې سوکتي هلو السلام علیکم ہیلو ہیلو جی سو خبر کوي چې تاسو نن کال کړی دی چې کله هم مینوالو کالز کوي نو هغه ټوران کې تاسو ته پیج आवाज بالکل سلو ساتي ولی چې موږ به تاسو په خبر باندې نه پوهږي او تاسو موږ په خبر باندې نه پوهږي نو کوشش وکړئ چې کله هم تاسو کالز کوي نو ته پیج आवाज به بالکل سلو ساتي پروګرام کې موږ سره بل کالر دی ګور چې سوکته هلو السلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو خبر کوي چې تاسو نن کال کړی دی تاسو نه پوهیږئ انګلیش اینڈ اردو مکس پہ اردو جی آپ نے کہاں سے کال کیے ہیں اپنا نام بتائیں تھینک یو سو مچ آپ کی بہت زیادہ مہربانی کہ آپ نے میری اسپیکنگ آپ نے میرے پروگرام اور آپ نے بہت زیادہ لائک کیا بڑی مہربانی تھینک یو سو مچ اور ایک سانگ نے کہا تھا نا بیری شرمی اردو اور پشتو میں مکس کر دیں
इंशाल्लाह इस तरह करूंगी, क्योंकि मेरे ज्यादा इतना फैंस होते हैं वो ज्यादातर पश्तो पे नहीं समझते। थोड़ी सी मैं कोशिश ये भी करती हूँ कि उनके साथ उर्दू में मेरी बातचीत होती है, थोड़े से प्रोग्राम में मैं बातचीत उर्दू में भी करती हूँ। तो नेक्स्ट प्रोग्राम में ये करूंगी कि थोड़ी सी बात उर्दू में, थोड़े से पश्तो में, थोड़े से इंग्लिश में करूंगी। नहीं आप खैर आपकी मतलब मादर टंग एज पश्तो एज वेरी वेल, तो आप पश्तो बोलने अच्छे लगते हैं। लेकिन देखिए ना वे ऑफ स्पीकिंग होता है आपका, कोई भी लैंग्वेज कोई भी आप बोले, मीन्स आप पश्तो बोले, उर्दू बोले, इनको बोले, पंजाबी बोले, आपका जो वे ऑफ स्पीकिंग होता है वो अट्रेक्टिव होना चाहिए जी। और आपकी बात है वो मुकम्मल तौर पर समझ आनी चाहिए जी जी। मुझे आपकी थोड़ी थोड़ी मतलब लगा लगा समझ आती है थोड़ी बहुत तो जी। आपको मेरा प्रोग्राम कैसे लगा? आपने फर्स्ट टाइम मेरा प्रोग्राम देख रहे थे, आपको कैसे लगा? सो नाइस, मैं कह रहा हूँ ना मैं इंटरेस्ट हूँ, बेसिकली मैं खुद भी आगे रहा हूँ ना, आगे रहा हूँ, मेरा प्रोफेशन जो है वो टीचिंग है, एज ए टीचर में हूँ। अच्छा तो जी। मैं फेसबुक के ऊपर आपको सुन रहा था, देख रहा था, तो कॉल तो बनती है सोबिया खान को इनके साथ बात कर लूँ। जी जी, बड़ी मेहरबानी। ये आपका अपना प्रोग्राम है, ये आपका अपना प्रोग्राम, ये आपका अपना चैनल है, हमारे प्रोग्राम पे आप रेगुलर कॉल करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। ये हमारे फेसबुक लाइव प्रोग्राम होता है, ये जुमेरात पे, जुमेरात हमारा प्रोग्राम होता है, 2:30 बजे शुरू होता है और 4 बजे ये प्रोग्राम खत्म होता है। ये हर हफ्ते में वन प्रोग्राम मेरा होता है। हाँ हम आज हमारे प्रोग्राम में ये वक्त के मुताबिक हम बात कर रहे हैं, अपने जितने हमारे फैंस हैं उनसे हम ये राय सोच रहे हैं कि एक्सपीरियंस हम जानते हैं कि हमें वक्त की कितनी कदर करनी चाहिए और वक्त पे हम जब कोई काम करेंगे तो हमें कितनी कामयाबी मिलती है, उस टॉपिक के हवाले से हम बातचीत कर रहे हैं। देखिये वक्त की पाबंदी तो फर्स्ट ऑफ ऑल थिंग है, मतलब देखें ये तो इस्लाम हमें हमारा मजहब जो है जी जी हमारा अकीदा है सब कुछ है। वक्त की पाबंदी देखिये हम 5 टाइम की नमाज पढ़ते हैं, वक्त की पाबंदी करते हैं। बड़ी बात ये की मई मकसद हमारी ये कि हम जब अपनी वक्त पे नमाज पढ़ते तो बेस्ट है कि वक्त हमारी लाइफ में बड़े अहमियत है। हमारे बहुत से लोग ऐसे होते कि वक्त की वो कदर ना करते हैं तो उनको आगे बड़े मसले पेश आते, तो हम यही अपने व्यूवर्स को बताना चाहते हैं कि आप वक्त की कदर करें तो कामयाबी। प्लीज प्लीज मैं आपकी बात करता हूँ, कहते हैं ना गया वक्त फिर आठ आता नहीं, गया वक्त फिर आठ आता नहीं, सदा ऐसे दुरान दिखाता नहीं। जी जी, तो ये बात है कि वक्त टाइम के साथ जो आप हासिल कर सकते हो, देते हैं, अचीव कर सकते हो, वे फिर टाइम और जब वेस्ट कर देते हैं आपका फ्यूचर भी एतबार कर देते हैं। जी जी सही तो बात है। साथ इंसान में चेंजेस भी आने चाहिए, तो वक्त के साथ साथ चेंजेस जिसमें नहीं आती, जो वक्त के साथ अपने आप को चेंज नहीं करता तो फिर आगे जाकर वो लाइफ में क्लियर भी होते हैं। सही बात है, बिल्कुल राइट बात तो आप कर रही। मेहनत करें टाइम के ऊपर मेहनत करें तो नो डाउट कि आप अपने गोल्स जो है वो अचीव कर सकते हैं। जी जी बड़ी मेहरबानी, थैंक यू सो मच, अच्छी बात शेयर करने के लिए बड़ी मेहरबानी, थैंक यू सो मच, थैंक यू वेरी मच, बी हैप्पी ऑलवेज, ओके, थैंक यू सो मच। ډېر زبردست خبرې مونږ سره خپل ملګري شریک کړې او ډېر زبردست مونږ د اردو سپیکینګ او ډېر ښه زبردست په خپله هم عاجز دی او ډېر ښه ځای کې کار کوي، نو ډېره مننه، تانک یو سو مچ. او نور مینوال به هم په پروګرام کې متخخ او میسجونه خخ کالس کې پروګرام کې بل کالر دی ګور چې څوک دی. هلو السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک او کوم ځای نه کال کړی دی؟ جی زالی خبرې کوم، زوړ دغه یې مده پروګرام ته قامه پروګرام نه کله کله میشي خو مصروفیات دي او نور تاسو ماشاءالله پروگرام ډیر ښه دی او ډیر ښکلی روان دی، خو دا ټایمنګ چینج کیږي اکثر پتهونه کې دا مخکې 4 بجې او کله 3 اوس دا دی، نو دا مهرباني تاسو دا پروگرام ټیم څه دی او تاسو امریکا ته تللی وای ماشاءالله ماشاءالله غزي تللی ډیر زیات زبردست، ډیر مننه، ثانک یو سو مچ. جی زما وزٹ او ډیر خو جرنلسٹ یو پروگرام او کی زتلو ما ډیر ما ډیر ایکسپیرینس او ډیر ما ډیر په هلته نه نور هم ملاو شو او ډیر ما سر ډیر خبر لته ما زده کی او ډیر زیات خوشاله ام. تاسو څنګه ښه؟ شکر ده ماشا الله ماشا الله، تاسو ډیر زیات انټیلیجنټ یې کنه، دغه شان تاسو دا د غره ان شاء الله بس کامیاب به وي، دغه کیږي منه خو داس درې غون د پروګرام د ټایمینګ تاسو سره د ما ته داس نه کی د ټایمینګ زمونږه پروګرام ټایمینګ چیرې 2:30 بجې زمونږ پروګرام یا 2:30 بجې زمونږ ټایم دی؟ خدوانی بجی ٹائمنگ دے اور نور بس پروگرام ډیر خراب آمد ماشاءالله، تاسو ماشاءالله خو سسٹم ډیر خپل دی انشاء زه څنګه ښکارم لریشتا وایا نه ماشاءالله ماشاءالله ویله مې چور مې تاسو په خپه شي ماشاءالله ډیر نه خیر صفات کول شي په صفات نه خپه کیږم بیا خوشاله کم نه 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 خو ماشاءالله ډیر زیات تاسو نایس لوکینګ ښکارې ماشاءالله ماشاءالله لګته نه پہله بدرنګ ښکارې د نور پروگرام نه نه مزه ګره نه مشکم ښکارې خو نن خو ماشاءالله دا ډریس ماشاءالله ډیر زیات ډیر مننه، تھینک یو سو مچ. تا وخت حواله سره تاسو خپل شاند میسج شریک کړئ. بس وخت حواله سره وخت بس د سې د چ انسان لکه ما مخکم دا خبره کړم چې بس چې
چې مور پلار ژوندۍ وي او بس د دې ریسپیکټ کې انشاءالله بس لکه وخت هم خپلې روان یو مور پلار ټیم ورکول په کار وي ځکه چې د مور پلار ته ټیم ورکوي نو هغې سره الله پاک هم خوشحالېږي او ژوند کې ښکلا او رڼاګانې هم راځي ځکه چې مشران وي نو وخت ښه روانوي چې مشران نه وي نو هغه وخت نه هیڅ نه وي بس داسې خوشی خوشی تیریږي خو مور پلار ډېر زیات ژوند کې ضروري وي. صحیح ډېره مننه خپل میسج ورکول لپاره ډېره زیاته مننه تھینک یو سو مچ. اوکے الله حافظ. الله حافظ ډېره مننه تھینک یو سو مچ موږ سره خپل شانتي میسج شریک کړو ډېره مننه تھینک یو سو مچ. په فیسبوک ته غاړې مینوال خپل خپل کمنټونو کې د ټولو مینوالو ډېر ډېر مننه تھینک یو سو مچ خپل میسج شریک کول لپاره. آسان ناسې وی پروګرام ډېر زبردست دی ډېره مننه آسان ساس هم ډېره زیاته مننه چې پروګرام کې تاسو تمره خو کمنټ کو ډېره مننه. پروګرام کې موږ بل کالر دی ګور چې څوک دی. هلو السلام علیکم. هلو Hello? Hello? Walaikum assalam ji, so ko chatram call kare de. آواز کے سفر ایک ماتا محسوس ہوئی آواز ماتا سینت لو سیاتن ہم تو سوال نو سلام نو رالی گلی دی او بیت چر تے نزا پاکستان کے مزا پاکستان تر اغلی ما او پاکستان کے خپل سٹوڈیو کے ما او خپل پروگرام کے او دس دین نو نور ملا عالم خل سلام نو ٹول مینا وال ڈیرا منن شاہد خان وی چن نائس ڈیرا منن تھینک یو سو مچ. لولی خان وی چ ویلکم ڈیرا منن تھینک یو سو مچ. لولی آر ایس وی چ سو نائس اینڈ سو بیوٹیفل ڈیرا منن تھینک یو سو مچ. ہدایت خان وچ موچ ویلکم ڈیرا مننا تھینک یو سو مچ. تاسو هم ډیره زیات مننا. محمد ګل وچ سنگه خای متا سنگه خې ته بتم خدي دین لوا نور هم مینوال خو کمنټونه کړی دل ټول مینوال ډیره ډیره مننا. شازیب هم ته سلامونه را لګل ته شازیب هم ډیره زیات مننا تھینک یو سو مچ. کول میسج ور کول لپاره ډیره زیات مننا. شریار هم زموږ پروګرام ګوري ته شریار هم ډیره زیاته مننه. د ورسک روډ نه زموږ پروګرام ګوري اس خپل مرګري هم ناس ته اړین زموږ پروګرام ستاینه کړی ده. نو شریار ستا هم ډیره مننه. استاد مرګرو هم ډیره زیاته مننه. د ورسک روډ کې آی زموږ پروګرام ګوري ډیره مننه تھینک یو سو مچ. پروګرام کې موږ سره بل کالر دی ګور چې څوک دی. هلو السلام علیکم. هلو ہیلو ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کم پیج نے زمون پروگرام گوری تاری آواز لگ سلو کی تاسو خا خا بس آواز میں سلو ہو جی. خپل نوم راتو خو چتنم کال کړی دی زه او ابي خبر کوم د دوبای نه جی. تاسو خپل پروگرام کې هر کله په پروگرام کې بسو آئی بس نو موږ شو او تاسو دا جی نور خی تاسو آ شکر دې موږ خی تاسو خی ډیره مننه تھینک یو سو مچ. کال کول لپاره ډیره زیاته مننه. مینوال ته زه بخښنې نه دا ویم چې پلیز تاسو چې کله هم ته کالز کوي نو پلیز موږ سره ټاپک حوالے سره لازمی خبرې کوي ولې چې دا وخت ډیر زیات قیمتي وي چې تاسو ته څه خبرې زمونږ نور مینوال ته یې فائدہ ملاو شنو هغه خبرې تاسو موږ سره شریکولی شي. خپل شاندې میسج موږ سره شریکولی شي. خپل شاندې خبرې موږ سره شریکولی شي. ایجوکیشن حوالے سره هم تاسو خبرې شیئر کولی شي. هیلث حوالے سره هم تاسو خبرې موږ سره شریکولی شي. او چې کم ټاپک موږ لن راوړي تاسو نه پای باندې تاسو مختص سر شان دې مو سره خپل خبره مختصر ته خپل ایکسپیرینس مو سره لازمی شریک کوي. پروگرام کې بل کالر دی ګور چې څوک دی. هلو السلام علیکم. زما په خیل کال ډیسکنیکټ کیږي نو زه به وایم چې خپل شان دې غانه خپل مینوال ته ډالې کوم. مینوال به ته هم خونواله او زه به ته هم خونوالم چې کله هم مینوال تاسو ته کالز کوي هغه ټول کې خپل پیج आवाज بالکل سلو ساتي چې موږ تاسو په خبره باندې وي او تاسو موږ په خبره باندې پويږي. نو خپل شان دې غانه ته ټول مینوال لپاره ډالې ته خپل شان دې نو आवाज ته چاله आवाज ته زبیر نواز आवाज دې او خپل شان دې ټپې کړې دي نو مسافر به ته هم دې ټپو نه خونواله موږ به ته هم خونواخلو. جڑا لی دینا سما بیدادا توا یگرانا
خوشحال نیم تنا کام جون کما کوئیش دن من دا ولی جاڑی گرانا منکر حسی ملمان راغلی دینا دا سویلو ناس جوڑی گی گرانا یپا جرگر آشا چی خبرا ختم شینا سرکمیو مخام سر تو زارا و میما جانا نگرانا بل بد خوخشی بیا و تازار وینا رایش دننا یارا بیرون باران دے کم مسافر چی گورم مخا میران دے زمان دیر مینوال ناشتی او پروگرام انجوائی گی در طول مینوالو دیر دیر مننا او سو دیارم نهم زمون مرگری ناستی پروگرام گوری شاہ سیب ہم ناستی اگر سخبر مرگری ہم ناستی تائی ہم دیرہ مننا تینکیو شیرین جانان غمنا مورت دیوایا چی رازی شگرانا گین سادر بسر امکور تا در زمان که زور وری زور معلوم که گرانا نن می ڈولے تکلی منس کی تیرا وینا پم مخمی موہا خوگی گم گرانا شوگیرو و مختن دگرانا جنے وڑ دوائی خوب رالا رازینا حل گوڑ کی جنے لوئی دگرانا پزنگانے کی نوی خلور کبینا شاہ سے بیر خوف کمنٹو نا کہ دے شاہ سے بھوم دیر از دیا تو مننا تو دیارم نزمون پروگرام گوری دیر مننا تینکی سو ماج استاد مخبتن ما مینے دے ستی کڑمارا غلی پیرو اس میں پیرو کے لاسو شاہ صاحب وہی چھے لائی پروگرام شروع دے لائی پروگرام شروع دے اور تاس لائی پروگرام کی خواہ کمنٹو نے کبھی دیر مننا تینکیو سو مچ ټول مسافر لپاره ډاله د مینوالو سما سر دي دربار په غاړ شینا پم لاک غشو ما تن شو ګرانا دور ور واد خلی ونه اتړ کمنا لالا تور خور و خړ ګرانا خور جامي سر کوي چیرا جہان دری سیزا مزا کری مست لیلا مست خندا مست نازنا مخا مخ مرتا اتری گگرانا زڑم نرے دے اس پلاز دروا چونا راش دننا یارا بیرون باران دے کم سافر چی گور مسافر یارا بیرون باران دے تم مسافر چی گورم آخا میران دے تم مسافر چی گورم آخا میران دے
ټول مینوالو ډیره ډیره مننه خپل میسج خپل کمنټ ورکول لپاره ډیره مننه تھینک یو سو مچ شاہ صاحب ډیر خوشاله دي ډیره مننه تھینک یو سو مچ خپل میسج کول لپاره ډیره مننه सड़गे सलाखा जवाब राख दराना सिद्ध लबली आरा ډیر زبردست سونګ زمونږ مینوالو وو تر ټولو مینوالو ډیره مننه تاسو ټول مسافر لپاره زمونږ ډالۍ وو زما ډېر ښکلي ملګري هم ناست سعودي عرب میں زمونږ پروګرام ګوري شاه صاحب هم ناست دی او ډېر زبردست وی ګانه نو شاه صاحب هم ډېره زیاته مننه ټول مینوال مو ته لایف کال کولی زمونږ لایف کال کم نمبر تاسو په سکرین باندې ښکار تاسو باندې مو ته لایف کال کولی شئ 0314-98-22-111 زمونږ ته لایف کال کولی شئ لنچ پروګرام کې زمونږ کوم ټاپک دی هغه ټاپک حوالے تاسو خپل مونږ خپل میسج راکولی شئ تو وخت په ژوند کې څومره اهمیت دی تو وخت څومره قدر کول پکار دی او وخت انسان ته څومره کامیابی ملاوېږي بعض خلک داسې وي چې هغه ته وخت قدرونه کې یا فار اگزامپل د خپل وخت نه وروسته پاتې شي نو هغه ته بیا بعد کې ډېرې زیات مسایل مخې ته راځي نو کوشش به کوي چې د خپل وخت او د خپل ټایم به هغه ټایم چې تاسو پاتې بل ټایم زموږ ډیوټۍ ته تلل دي نو هغه ټایم نه تاسو لازمي ځان رسوئ بعض خلک زمونږ د سوي چې هغه وای چې خیر یالي ما ګنټه به موږ لیټ لاړ شو څه خبر نشته هغه لی ما ګنټه تلل نو تاسو ته لیټ تاسو تلل تاسو ته بعد کې ډېر زیات نقصان پیښین کوشش کوئ چې کم کم ټایم ستاسو آفس ټایم وي یا ستاسو ایجوکیشن کم ټایم یا ستاسو سکول ته کم ټایم وي ستاسو ټیوشن کم ټایم هغه ټایم ته تاسو ځان رسوئ نو تاسو به کامیابۍ طرف ته ځئ او تاسو په ژوند کې ښکلې ښکلې کامیابیانې ښکلې هر څه به تاسو ته مخې ته راځي نو کوشش به کوئ چې تاسو خپل ټایم او خپل وخت په ډېر قدر کوئ دا به نه کوئ چې لکه تاسو وخت قدر نه کوئ بیا بعد کې تاسو هغه وخت پسې افسوس کوي نو کوشش دا کوي چې تاسو خپل وخت ډیر قدر او ډیر لازمی ته وخت قدر کول پکار دي زمونږ زما خپل ایکسپیرینس به تاسو سره شیر کوم چې ما ډیر دا خبرې نوٹ کې په امریکا کې ما دا خبرې ډیر زیات نو چې اغه تخلق ته وخت ډیر زیات قدر کې چې کم ټایم باندې ته کم ډیوټي اغه ټایم نه خلک ځان رسي اغه ټایم باندې خپل ډیوټي جوائن کوي نو داسې زمونږ ملک کې هم ډیر زمونږ خفي مل زی زمونږ مل زی هم ته وخت قدر کې خو بعضی کم اس کم 100% کې چې موږ ګور کم اس کم 20% یا 10% خلک پدې چې دا قدر نه کې نو هغه ته به زمونږ دا ریکوست وي زمونږ التجا وي چې ایدم خپل وخت او خپل وخت نه دی فائدہ واخلي خپل وخت خپل وخت وګڼي هغه دا موقع هر وخت نه ملاويږي لکه بعض خلک مونږ داسې هم ګورو چې خپل ایجوکیشن پری دی هغه ته وخت دغه نه کې نو باټ کې هغه ایجوکیشن ته ډیر زیات هر ځای کې ایله سپورټ جوړيږي هغه ځای کې ته مخکې تر لپاره یو ذریعہ جوړيږي نو کوشش کوي چې خپل ایجوکیشن تاسو بالکل کمپلیټ ساتي تاسو خپل ایجوکیشن کمپلیټ اینه بعد هم تاسو سټډیز کوي نه بعد تاسو لایبرری بوکس وای نه بعد تاسو رسالې وای تاسو نو باید خپل خپل ایکسپیرینس تاسو ملاوي زمونږ داسې مرګري هم دی زمونږ کم فیمیل دی زمونږ میل دی دا کوشش کوي چې کله خپل ایجوکیشن مکمل کړي نو نه بعد به بوکس له دونه توجه نه ورکړي نو تاسو کوشش کوي تاسو لایبرری نه خپل خپل بوکس جوړي هغه تاسو سټډي کوي باندې تاسو سرچ کوي چې د بوک کې کم میسج لیکل شي هغه تاسو خپل او ریټن کې تاسو ځان ته لیکلو کې راولي بعض خبرې مونږ داسې وی چې هغه مونږ یو ټایم سره مونږ ته یاد وي خو بل ټایم نه مونږ هېر شي نو هر سړي دا پکاره چې ځان له خپل شان ډایری اخلي هغه ځان ساتي کومې خبرې تاسو یو ټایم کې تاسو ته خخ کار شي تاسو ته پازیټیو کار شي هغه تاسو ځان سره لیکي ابا یې باندې تاسو چې کله تاسو ځان سره لیکي ابا تاسو ټول مر تاسو چې هغه کله ریټ کوي تاسو یې باندې تاسو اینه تاسو خپل شاند میسج تاسو روزي نو تاسو چې کله غن ریټ کوي نو اینه تاسو ډیر زیات نقصان نه پیخي پروګرام کې مو سره باندې کالر دی ګورچی سوکته هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی جی سو خبرې کوي او چرته نیم کال کړی دی جی دبئی نه مې کال کړی دی سعود خبره کوم جی تاسو خپل پروګرام کې هر کله ويم سنگه خي طبیعت تم خدي الحمدلله تاسو بیا خان وای خي ټیک ټاک او شکر دې مونږ ټیک ټاک یو مونږ ته وخت حواله سره خبرې طریقو تاسو په خپل هم مسافر یې دا تاسو ایکسپیرینس هم شوي چې ژوند کې تو وخت سم رحمیت دی
بس جوان خو تیری گی سفر دے کنا سفر دے تعلیم خبر ہے کہ تعلیم کو ڈر خسائی دے جے سوک تعلیم ہو کی جی جی موں گدل تک دبئی کے لکا چچا تعلیم نہ دے کرے آتا ڈپٹی ہم نہ ملاوی گی زیادے جی جی نو چچا تعلیم کرے آتا خیخ ڈپٹی ملاوی گی نو دل تک بڈو نہ دبئی خدا سے تا لکا گل پسند دا طول با لوکیشن تعلیم بند سیکھے گی جی جی صحیح خبر ہے دا نو ایجوکیشن ډیر امپورټنت شیز دی او بیا غی نه پات تا وخت تاسو ته وخت سم احساس شو چې وخت په ژوند کې سم اهمیت لري بالکل دا خو ډیر تا وسو مو خپل لکه دلته کې وخت نه راغلی یو چراغلو د تعلیم ز ډیر خپل کې مونږ چلا شه د تعلیم کا پوس رانه و کې مو خپل دومره تعلیمونه نه سه انګلیش لکه نه انګلیش غمو نه ست دی جی جی مونږ ته لکه زیات خپل یو وای چې انګلیش چې کوم غاوی د انګلیش پرابلم وی جی جی د ایجوکیشن مسالا دا ټولا جی جی دا وای چې خپل کا ایجوکیشن او تعلیم کې نو دا خا خبره وی بهر مل سه دی په ورته ملاوي کې نو کاری ورته ملاوي کې جی جی دا تعلیم نه کړي او دا غا ته ګرځي جی جی آلانے پروگرام تاسو زمون سنگو لگی دو ٹاپک بالکل زبردست جی زبردست جی تاسو پروگرامی نا مون ګوري مون تا ډیر مزره کوي مطلب دواګانو بدر تا کوم ډیر مننه تھینک یو سو مچ تاسو په دواګانو باندې زل الله پاک رنگ کړي او تاسو په دواګانو په وجه لکه ماته ډیر زیات کامیابی نه ملاو شوې دي نو تاسو ډیر زیات من تاسو ما سره دومره خپل مینا او دواګانو ماته کوي ډیر مننه تھینک یو سو مچ پروگرام کے زمین خواہ مینوال میں تو ڈیر زبردست خبر منگ سر شیئر کی اور چاہے وقت اور ایجوکیشن ڈیر زیادہ امپورٹنٹ ایجوکیشن چمنگ گور زمین ڈیر فیمیل یا راضی تداوی چاہتا تعلیم و نمک ہوئے نو تعلیم تو خز لپار یا سڑی لپار ہر چار لپار امپورٹنٹ دی پیغمبر اسلام حدیث شریف چاہتا سو تعلیم لپار چن تو ہم تاسو تلی نو تاسو تلی شی نو علم دومر ضرور دے نو علم حاصل لپار تاسو کو چن تم زی نو تاسو تلی شی نو کوشش پکوی چې خپل بچو باندې خپل خپل تعلیمونو کې خپل مستقبل ولا جوړ کې خپل شاندی تاغید زندگی کې داسې اکټیویټیز راولې چاغي خپل په ژوند په اهمیت باندې پوښي پروگرام کې مسربل کالر دی ګور چې سوک دی هلو السلام علیکم اډم سلام څنګه شي اخیم جی سوک او چرته نم کال کړی دی جی خپل نوم راته خو چرته نم کال تاسو کړی دی چرتا نتا سو کال کرے خپل نوم راتو خای دوبئی نم کال کرے دی چکل هم می نوال کالز کوین اغه ټایم کې تاسو دا کوشش کوي چې ته پیج आवाज بالکل سلو ساتي چې کله تاسو خپل आवाज او دل غواړي نو تاسو ریپیټ کې زمونږ پروګرام زمونږ فیس بک په پانه تاسو کته شي دین علاوه تاسو زمونږ یوټیوب چینل ته هم تلی شي ال تاسو خپل आवाज او دې شي نو پروګرام کې مستر بل کالر دی ګورتي سوک دی هلو السلام علیکم جی سو خبر کبھی چتنم کال کرے دے جی ایوب تخپل پروگرام کی ہر کلے ویم سنگ خی ایوب پروگرام ډیر زبردست روان دی ډیر مننه تھینک یو سو مچ تم استاد ته ذکر دا هو ته وخت چې دې دې ډیر احترام او دغه پکاره چې سړی هو نه پیدا والی خپل څنګه ته ما مون چې په وخت سره و کی او خپل دغه و کی دغه دې ضرورت ته انسان ارمان کوي په ټیم باندې تللی صحیح نه اوس مخ کې سو جوړ کی او بس خپل وخت باندې و کی ډیره مننه تھینک یو سو مچ کول میسج ورکول لپاره ډیره زیاته مننه سفر مایش ونویل شي مننه یو جهان مننه بس ما تر وتا خپل یو زغه وګړه ګل ورځ هم فرمایي صحیح تا سب خل شان دي غانه مونږ دالی کو ټیک تا اوکے شکریہ ډیر مننه تھینک یو سو مچ کول میسج ورکول لپاره ډیره زیاته مننه سو ټیو مینوال مو ته کالز کې ته ټولو مینوال ډیر ډیر مننه خل شان دي میسج ورکول لپاره ډیر ډیر مننه او چې کله هم تاسو مو ته کالز کوین او ټیم کې خپل پیج आवाज بالکل سلو ساتي پاس ټیم کې مونږ تاسو په خبره پوه نه شو نو تاسو مونږ په خبره نه پوهږي نو تاسو چې خپل आवाज اوریدل غواړئ تاسو چې کله ریپیټ کی زموږ پروګرام زموږ ته فیس بک ته پانی نه تاسو دوباره تاسو دا کته شي تاسو یوټیوب باندې هم کته شي نو تاسو خپل आवाज کول کلیئر تاسو راځي پروګرام کې مستقبل کالر دی ګور چې سوکتی هلو السلام علیکم وعلیکم جی سو خبر کوي او چرته نم کال کړی دی او غلط شوی نمبر غلط شوی جی
مینوال کال ز کوم ما مسټیکینګ کیږي د پیج आवाज هم سلو ساتنه نو مونږ بخنه سه تاسو کال ډیسکنیکټ کیږي ولې چې مونږ ته نور مینوال هم کالز کوي نو کوشش وکړئ چې کله کالز کوي نو ته پیج आवाज به بالکل سلو ساتي پروګرام کې مونږ سره بل کالر دی ګورجی سوکتی هلو السلام علیکم هلو وعلیکم السلام جی سوک کوم زنم کال کړی دی څنګه ښه ټیک ټاکی آو شکر دی جی خپل نمبر اته خو چاته نم کال کړی دی جی دوبه نن کار کوي ستا پروگرام کته چې اوس کسر لګي وي دوبه نه یو کس لګي وي ستا شاور نه اوس می ته کسا سو پروگرام ته اوس می ته کار وکړي صحیح ډیر مننه تھینک یو سو مچ کال کول لپاره ډیر زیات مننه مونږ توقع لري چې خبرې تری کو په جون کې توقع سم له اهمیت ته او سم له توقع قدر کول پکې حواله سره خبرې شریک کړي جن کې ورځ ته د وخت ډیر کې مټری زبر تخپل وایم چې ما سره کله د دوبه کې وشول کنه جی جی کله د پیښور سره تعلق ساتم د پیښور بڑا ډیر کې وسیګم خو یې ته پیښور کې سیدو جی جی او څلور کاله مو خیره وشول خو جن دومره کې مټی دی چې دنه مخې مون کم وخت تر کړه ډیر بس وخت تر کړه دا ډیر افسوس راځي په تر شی وخت بیا نه راځي کنه جی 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 او بس دا و چې دنه پښو چې ګندې انسان هغه چې دا وخت هداو کې وخت سره کوم مقابله وکي بل چې کوم ورځ تیر شي مخام سم دغه سوچ کې جرمان دار سره تیر شو خطر شو بدر شو صحیح نو ښکار نو کو سمره بد نو کو څنګه نو کړه څنګه ونه شو دا ورځ تیر دغه بار لګ بیا نه راځي صحیح نن دنیا کې ډیر قیمتي شي ژوند دی او د قیمتي کوم دغه بیا خیال کول به کار دي استعمال اور سره بیا خیال کول به کار دي صحیح نه نه ټاپک تاسو زموږ څنګه ولګي دو ډیر خوله لګې دو بس مو چې کوم به بالکل ټایم یو ملاوي نه نت کتل موبایل کتل خو نه نم ډیر لګ ټایم وېس مې یاره تر دا موبایل لګو ورو پروګرامونه ورو ډیر خوله ډیر خسته ماشاءالله بس دا سي دا الله تعالی ته توفیق درکې دا جاری وساتي او موږ مسافر جوړ نه پدا باندې خپل یو ټایم بس کوم دې وو تیر کو ستنا سیل کو سب پوې تنا سیل کو دا موږ تاسو مسافر لپاره زموږ پاکستان کې څومره خریدې لپاره موږ د پروګرامونو راوړي چې اي تمونګه خل شاندې ټاپک اي سل موږ شریک کوش تاغي نه س پوې همونګه از د کو س پوې همو نه از د کې مقصد صرف زموږ دا وي چې اي سل موږ ټایم په خوشاله باندې تیر شي بالکل ما چې تاسو چې کوم نه تلې وي کوم ملته تلې یا ویډیو غاري ما سره تلې کتلې او ډیر ماشاءالله ډیر وکټر یې ډیر یو مول د پاره دی یو اهم تاسو پروګرام سیستم شروع کړی دی ډیر یو زبرتن چې مثال دی یو خکارم شروع کړی دی او ډیر زبردست پروګرامونه شروع کړی دی پوښي ډیر مننه ثانک یو سو ماچ تاسو دونه مینی ور کول لپاره ډیر مننه ثانک یو سو ماچ شکریا د دوګان کې خپل دوګان کې خپل ټول مینوال دي خپل دوګان کې یاد ساتي صحیح خوشاله بوله رغو بس زه خپل ځاني پټول مینوال چې کوم دی سلامونه کوم او تاسو په ټول عمر ګرځې کوم پروګرام کوم مرګري په ټول عمر او زموږ په پروډوسر سیب سلام نه کیو جی زموږ د پروډوسر سیب باندې سلام نه کیو سپیشل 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 سلامونه کړو په صحیح پای باندې په ټول فرند باندې په ټول چې کوم تاسو سره پدې کې کوم کسان ملوي چې تاسو سره دې کوم کسان پدې کې ټول باندې سپیشل سپیشل سلامونه وعلیکم السلام او ډیر ډیر مننه Thank you so much. ډیر مننه thank you so much کول شانتی خبري جی جی ډیر بیزی نمبر ملاوه مې ډیر ټایم لګي خو کله کله مونږ هم خفګان نه شي غوړ مثال موږ سم کوشش وکړو ملاوه لپاره مثال ټایم نه ملاوي نه اصل کې زمون کال ډیر زیات بیزی ډیر منوال مې ته کالز کوي نو خیر تاسو خپل کم کال تاسو کا جاری ساتي خیر دا پدې بداس مونږ نه خپه کې زمون کوشش هم دایم چې هر چا سره خبرې تر وکړو خو زمون ته منوال دومره ډیر دي چې هر زمون ته کالز کوي نو تاسو مینه مونږ ته راړې سي چې کله تاسو کال دلل کې تاسو ته فیسبوک ته پانه حالې مونږ ته کمنټس کولای شي بالکل بس ما خپل ځاني ز خپل ځان لکه ټیم ټایم سره د خپل ډرایور یې کنه خپل ټایم سره ډیر کم ټایم ویل چې موږ ډیر ډرایوینګ د سيټ ډیر ښه دا سره وی کنه موبایل موبایل نشو کنه کله کله دا سې چې بس مثال کار نه وی او ټریپ نه وی نه بیا کیږي د ټلګراولو ور خو لکه ډیر مننه تھینک یو سو مچ ډیر زیات مننه خپل تاسو پښتو یو مین خبره تاسو پښتو استعمالوي بل مین خبره تاسو چې یاره تاسو چې پوهه ورکوي او بل د پېښورې بل ډیر اخلاق او خبره ترې ما ډیر پروګرام تاسو کتلې ډیر زبردست پروګرامونه دی او ډیر پاګري ډیر مننه د تاسو مینه د مونږ سره ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ اوکے اللہ حافظ اللہ حافظ ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ کول میسج ورکول لپاره ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ نور مینوال هم ته کالز کولی سم ته کال نمبر دی 0314 92 22 111 0314 92 22 111 باندې تاسو لایو کال کولی شئ په پروګرام کې بل کالر دی ګورځي سوکتی هلو السلام علیکم
Hello? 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 Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Jis so khabari kavi ho chatanam call kadi di. Dr. Nehmat khabari kom Balochistan kweti bareli na mi call kadi. Jita staq pal program ki har kale vem singa khay tabetam khadi. Shukr alhamdulillah ta singa khair khairat ta tabet shara. A shukr de ta sa de kam page na zamung program guri ta awaz lag slow kai. Hello. Ta sa chi kam program zamung page na guri ta awaz lag slow kai. سلو خبر جی جی استاد خبر باندې مونږ پویګو نو تاسو ښه ده تبات مشه ده خیر خیر ته ا شکر مونږ ته وخت علي سره خبرې طریقو تاسو ته وخت علي سره مونږ سره کم یو خل شان خبرې شیر کوي چې تاسو ته وخت قدر نه کړی یا تاسو نو وخت هغه ټایم ده مس شوی تاسو په بیا ډیر زیات ستوندې مخه تر اغلی یا ډیر زیات تاسو پرابلمز راغلی نو هغه خل شان دغه سره شریک کړي زما خیر کال ډیسکنیکټ شو دوباره تاسو ټرای کولی شئ په فیسبوک ته غار ډیر مینوال مو ته خو کمنټونه کې تر ټولو مینوال ډیر ډیر مننه ثانک یو سو مچ کول میسج ور کول لپاره ډیر زیاته مننه ثانک یو سو مچ او اسن ناس پروګرام ګورې چې پروګرام ډیر زبردست دی ډیر مننه ثانک یو سو مچ او دین علاوه حسن هم میسج کړی شازیب هم میسج کړی او سرتاج هم میسج کړی چې تاسو پروګرام ډیر زبردست دی نو ډیر مننه ثانک یو سو مچ خو میسج ور کول لپاره ډیر مننه او موږ توخه علي سره خبرې ته کوشش وکړو چې توخه پټ زیات قدر کې توخ باندې بخپل ژوند تیر وي نو تاسو ډېر کامیابې طرف ته ځي پروګرام کې موږ سره بل کالر دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم هلو هلو زما په خلا خاموش نو چې کله هم تاسو کال وکړئ نو هغه ټایم کې تاسو بیا موږ سره خپل ایکسپیرینس هم شریکولی شئ په پروګرام کې به تاسو چې کالز کوئ نو د کال نمبر تاسو په سکرین باندې ښکاري پروګرام کې موږ سره بل کالر دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم هلو هلو زمون کال نمبر چیرې 0314-92-22-111 بند تاسو ته لایف کال کولی شئ پروگرام کې بل لایف کال دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم وعلیکم سلام مانو څنګه لې طبیعت خو دی او جی شکر تاسو خپل نوم راته خو چرته نم کال کړی دی شاه صاحب خبر کوم د سعودي نه جی شاه صاحب تاسو خو ډېر خپل خپل میسجونه موږ سره شریک کړ ډېر مننه چې خپل میسج شریکول په بیا تاسو کال هم کو ډېر مننه او ډېر خپل ښکارې دا نن چې کوم ټاپک ته دا ډېر زیات زبردست دی ډېر مزه ټاپک درانی ولې جی جی الله دې نورم کامیاب دي کړی نور دې کوم خو عزت ته لږ کی امين امين شاه صاحب مونږ ته وخت علي سره خبرې ترې کوم چې وخت په ژوند کې ډېر زیات امپورټنت دی او ته وخت قدر کول په کار کې مونږ ګور د اسلام په دایره کې یا د اسلام کې مونږ چې کوم کنټریز مونږ تعلق ساتو بیا پیغمبر اسلام محمد نه مونږ تعلق ساتو مونږ ته وخت باندې خپل منځونه دی وخت منځونه لپاره هم وخت مقرر شوی دی خو زمونږ بعضی خلک د سدي چې هغه وخت نه بے فایده یا وخت قدر نه کوي بیا بعد کې ډېر زیات نقصان پیخيږي ته خوالی سره تاسو خپل شاند میسج شریک کړئ دا خوالی سره تاسو کوم نن ټاپک رانی ولې د تعلیم متعلق او دا ډېر خو خلکو چې کوم نن دا ټاپک نه رانی ولې او الله دې چې کوم نن په دې خپل مقصد کې کامیاب او دا یو ډېر خو چې کوم نن میسج دې دنیا ته ورکول دی آگاهی دا جی جی مطابق او دا وخت مطابق او تاسو خپل په د یورپ کې وخت تیر کړ چې کوم نن انګريزان دا وخت ډېر زیات قدر او عزت کړي جی جی کامیاب زمينه لري ډېر مخ دي جی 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 ډېر مننه تھینک یو سو ما شاه صاحب تاسو میسجونه ما هم کته ډېر خپل خپل میسجونه تاسو په کمنټس په لاره موږ ته کول او تاسو سره ملګري هم ناستو آی ته هم زموږ سلامونه هم ته سلامونه را لګلې اې طرف هم زموږ ته سلامونه پروډوسر صاحب ته کوم نه زما خپل نه سپیشل دعا سلام وعلیکم السلام ډېر مننه تھینک یو سو ماچ ډیر مننه جی ډیر مهرباني ډیر مننه تھینک یو سو مچ کول میسج ورکول لپاره ډیر زیات مننه شاسې مو ته کالز کړو او ډیر
سر شریک نو تشا صاحب هم ډیره زیاته مننه تاغه پخپل هم دا ایکسپیرینس په شوی اب پخپل هم دا نوٹ کړی ولې چې کم زمون مسافر خلک وی نو هغه پیدا خبره لازمی نوٹ کړي او بده خبره باندې لازمی پوښي چې تو وخت په ژوند کې څومره اهمیت دی نو شاه صاحب ډیره زبردست خبره موږ سره وکړي او بیا دا هم ولجتا ستو ایجوکیشن والے سر یا تاسو وخت والے سر کم ټاپک راغلی نو دا ډیر موږ کم ترین ټاپک ستاسو وی او تا وی ډیر ښه ټاپک نو شاه صاحب تاسو ډیره مننه تھینک یو سو مچ تاسو دونو ټاپک له زمونږ حیثیت ورکو دونو اهمیت ورکو مقصد صرف زمونږ دا وی چې زمونږ خپل ویور ته زمونږ مینوالو ته پته ولګي چې موږ ایله داسې ټاپک روړو چې هغه ټاپک نه فائدہ واخلي ای په ژوند کې هغه ځان کې تبدیلیاں راولي هغه ټاپک باندې منو کې نو هغه به ژوند هم تي سره کېږي ای زمونږ ټاپک نه تیره ډیر زیاتې فائدې هم ملاوي کې په پروګرام کې بل کالر دی ګورچی سوکته هلو السلام علیکم ہلو السلام علیکم جی سو خبر کبھی چاہتے ہم کال کر دی جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله ویم سنگ خی شکر زمونږ طبیعت خری او دا نه تو وی توخ علی سره سره خبري شریک کې خل شانت میسج را سره شریک کړي میسج نه یاد ویم خل شانت میسج را سره شریک کړي یو خل شانت خبر را سره شریک کړي میسج بدل تو کولې نه ولې نه صحیح ده ډیره مننه تھینک یو سو مچ مننه ډیره مننه تھینک یو سو ما پروگرام کې خل شانت دي زم چې غانه وره تاسو به هم غانه وره زه به هم غانه نه خونواله مینوال ډیر خو میسجونه کې د ټولو مینوالو ډیره ډیره مننه ډیر مینوال مالوي چې تاسو موږ ډیر زیات خوشاله کې تاسو امریکای ته تللی ډیر خو تاسو ویزیټ شو د ټولو مینوالو ډیره مننه د تاسو مینا واسه دواګانې په دواګانو په ذریعہ باندې زما ته دونه خو اپورچونټي خو خاصه ملاو شو ډیره مننه تھینک یو سو مچ من جوړ خپل جانا مخت ستورې د اسمان زلتان شکربان مخت ستورې د اسمان زلتان شکربان دیوانه در په سیمرم من جوړ خپل جانا دیوانه در په سیمرم من جوړ خپل جانا ಮಾರೋಡಿ ದಾದೆ ನುರ್ಮ
زبردست سانگ و دیر کلی سانگ و لک شانتی پات خوزم هم پروڈیسر سیب لک شانتی دقا نو مینوالو دیر زبردست و دیر میسیجونا کم تر طول مینوالو دیر دیر مننا تانکی سو ماش شیریار هم ناسته ور سکرون زمان پروگرام گوری تا شیریار هم دیر زیادت مننا و میسیجی هم کرد جیتا زمان نوم نره ارشتی خو شیریار ما ساس نوم پا پروگرام که سٹارٹ که هم ساس نوم مارشت ساس مرگری هم مایت کرد خو خیر تاس خپا کی گئی ما منگ بساس نوم دوباره بیام یاد کو شیریار ناسته ور سکرون زمان پروگرام گور اغاز خپل مرگری هم ناسته و پروگرام گور دا پروگرام ستاینه که نو دیر مننا تانکی سو ماش شیریار ساس هم دیر زیادت تمنه چې پروگرام کې تاسو مون ته خپل شانتي کمنټ خپل شانتي میسج وکړه نو ډیر مننه تانکی سو مچ پروگرام کې مو سر بل کالر دی ګورچی سوک دی هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو کم زنم کال کړی دی هلو جی څنګه چلې تا ریت خدي آ شکر دی جی خپل نوم راته خو چاته نم کال کړی دی عمران ارمان چرته نه کال کړی دار ته وای پشاور نه جی تاسو ته خپل پروگرام کې هر کله ويم څنګه طبیعت هم ښه دی خیر دی چکر دوه ټول دی وایو په ملیشیا ملیشیا ته نوم تللی یو ایس ته تللوم یو ایس ته تللی امریکې ته تللوم ما ته چای چې ملیشیا ته تللی نو نه نه تاسو چا سی ویلی دی زه یو ایس ته تللوم هلته ویلی دی زه امریکې ته تللوم ښه چکر دی وایو بس هر کله زه وایو ډیره مننه تھینک یو سو مچ ډیره مننه تھینک یو سو مچ ټولو مینوالو ډیره ډیره مننه کول میسج ورکول لپاره ډیره زیات مننه تھینک یو سو مچ پروگرام کې مو سر بل لایو کالر دی ګور چې څوک دی هلو السلام علیکم هلو جی څوک وعلیکم السلام جی څوک کوم ځای نه کال کړی دی سو خبرې کوي عثمان تخبل پروگرام کې هر کله عثمان سنگ خې خیا باندې خیر مون خې عثمان مونږ ته وخه علي سر خبرې طریقو نو تاسو سو وای ته وخه علي سرم مونږ دې حوالې سر دوي پروگرام په شاندار سره روان دي ډېر مننه تھینک یو سو مچ زما بخیلو آی کنفیوز چې کله هم کال کوي نو کنفیوز کېږم موږ سره خپل شانتي میسج شریک کولی شي او مینوالو موږ چې کوم ټاپک تاسو سره راوړی او تاسو موږ خو میسجونه موږ ته خو خبرې موږ سره شریک کړي نو دا تاسو ته خپل زموږ چې کوم ملګري دي هغې ته خو ډېر زیات هغې ته به هم د دې اندازه شوي چې ته وخت په ژوند کې څومره اهمیت دی او د وخت څومره قدر کول پکار دي پروګرام کې موږ سره بلک لایف کالر دی ګوري چې څوک دی هلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کوم ځای نه کال کړی دی کال کوم دبي نه کړی دا جی پروگرام کې بس وای پروگرام ته بس دا وای چې تاسو پروگرام ډیر خوله چلیږي ماشاءالله ډیر خوندور دا ډیر مزیدار دا جی جی ډیر مننه تھینک یو سو ما ته وخوالې سره سره خپل شاند میسج شریک کړئ بس ډیر خلای ماشاءالله ډریس ډیر خلای چولای دا ډیر خلای فون دا وارم روان دا
ډیر مننه، تھینک یو سو مچ. نور څه میسج به خبرې ونو شریکول شي؟ شریک خبر خدا شریکول دي کنه چې په مردان شې مې مردان ته ډیر دوه سنوم دي څه دي په مردان شې مې مردان ته ډیر څه دوه مینې دوه سنوم دي. ها ها وعلیکم السلام. اے دا میز دوه سنوم نه دی ډیر ډیر. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بس الله دې خوشون ستي، الله دې تزا ستي آباد. آمین آمین. پرا دې تو څه تاسو خپل خوشون لري. آمین آمین. ډیر مننه، تھینک یو سو مچ. ډیر زیات مننه، تھینک یو سو مچ. کولی شاندې میسج ور کول لپاره ډیر زیات مننه، تھینک یو سو مچ. فیسبوک ته غاړي ډیر مینوال خو میسجونه کې تر ټولو مینوال ډیر ډیر مننه. حسن ناسې پروګرام ویډیو زبردست، ډیر مننه، تھینک یو سو مچ. فلک زیب هم ناسې پروګرام کور، ته فلک زیب هم ډیر زیات مننه، تھینک یو سو مچ. پروګرام ستاینه کې ډیر مننه، تھینک یو سو مچ. هغه خپل ملګری هم ناسې او پروګرام ستاینه کې نو ډیر مننه، تھینک یو سو مچ. یاسین خان چې مرحبا، شاهد خان ناستې چې سلام وعلیکم السلام، شاهد ستاسو ته هم زموږ اپنا سلامونه. اور صفی علی ناستے چی ہائے ہو آر یو، اور شاہد وی چی وائے کنن سو وائے ما، اور شاہ سے بیام سلامونه ڈیر مننه، تھینک یو سو مچ. شاہد خان نا سے پروگرام گور ڈیر مننه، تھینک یو سو مچ. ان علاوہ زمون نور مینوال ہم ناستی، اور خل خل میسجونه کی ڈیر مننه، تھینک یو سو مچ. شوکت ہم ناستے پروگرام گور، تو پروگرام ستائے نے کرے تو شوکت ہم ڈیر زیادہ مننه، تھینک یو سو مچ. کل شانتی میسجونه کوي ڈیر مننه، تھینک یو سو مچ. پروگرام کی مصبر لائف کالر دی گور چی سوکتی. ہیلو السلام علیکم. ہیلو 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 زما پخل کال ڈسکنیکٹ شو، تاسو دوباره ٹرائی کولی شئ. او زموږ کوم نمبر تاسو په سکرین باندې ښکاري په هغه نمبر باندې تاسو کال کولی شئ. سفیر علی ناستے پروگرام ګوري، پروگرام ډیر زبردست، ډیره مننه، تھینک یو سو مچ. دین لاوا نور مینوال هم خو میسجونه کړ، ټول مینوال ډیر ډیر مننه، تھینک یو سو مچ. پروگرام کې مستقبل لایف کالر دی ګور چې سوکتی. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو خبر کوي چې تنم کال کړی دی؟ مې باب د زبینا کړی دی کال. جی تاسو خپل پروگرام کې هر کله هم څنګه خې؟ والا شکر دې تاسو خې. او شکر دې مونږ خې تاسو خې. والا الحمدلله تاسو خې. او شکر دې جی مونږ خې. ټیک ټاک یو او تبه حواله سره خبرې ترې کې چې وخت په ژوند کې څومره اهمیت دی. والا بالکل ډېر خپل وخت د تیریږي، خپل ژوند د تیریږي، څه حال خې بس. صحیح دل نه پروگرام تاسو زمون خو لګی دو کنه ډیر زبردست و لګی ته چې خو لګی لګی چې خوان د کوي. ها ها ډیر م سم میسج به خبر وینو شریکول شي. نو بس څو یو بس تاسو ته سلامونه وی، بس دعاګانې تاسو مو ته کوي، مو به تاسو ته کوي. ډیر مننه، ثانک یو سو مچ. اوکے ډیر مننه، ثانک یو سو مچ. عامر خان ته سلام فرام اټلی. نو عامر ته هم زموږ سلامونه، ډیر مننه، ثانک یو سو مچ. سفیر الرحمن ناس د سعودي عرب نه سلامونه قبول کینو. وعلیکم السلام. ارشاد اکبر ناس سلام. نو وعلیکم السلام. حضرت ولی وای چې هلو هلو. او شاهد نور وای چې پروگرام ډیر د خوندې. نو شاهد نور تاسو هم ډیر زیات مننه چې پروگرام ستاینه تاسو کړی د ډیر مننه، ثانک یو سو مچ. پروگرام کې مسربل لایف کالر دی ګور چې سوکتی. هلو السلام علیکم. هلو. وعلیکم السلام. جی سو خبر کوي چې تنم کال کړی دی؟ شاهد خبر کوم سعودي عرب ان تشریف. جی شاهد تا خپل پروگرام کې هر کلیم سنگ خې. هلو. ای زما خل کال ڈسکنیکٹ شو. حضرت ولی ویچ ویری گڈ، ڈیرا مننه، تھینک یو سو مچ. غفار خان ویچ ہائی، ڈیرا مننه، تھینک یو سو مچ. سیف رحمان ویچ ساسو کال نہ ملاوی گی جی، نو تاسو کال ٹرائی کوي ساسو کال بولے نہ ملاوی گی او ساسو کال بلے گی ہم. غفار خان سے سلام و علیکم السلام. رحمان خان ویچ سلام و علیکم السلام. سنگین ویچ سلام و علیکم السلام. شاہد اقبال ویچ سلام جی تاسو سنگ گئی زخی میں ٹک ٹاک ہے. سفیر علی ویچ سفیر علی ویچ ہیلو سوبیا فرام مرتضا. اور سنگین ویچ سلام. ایاز ویچ ہائے. سفیر ویچ ڈیر ٹائم نہ رکھ وی جی ذرا کنو مزہ یو ایس تلے ہوں اور پروگرام حوالے سے تلے ہوں زمان کھولے شان دے جنرلسٹ آنے پروگرام آئے کہ تلے ہوں اور آئے اس واپس بیا رہا ہم تو اسم ہاں مخلاص تے ہوں. اور دن لاوہ عثمان علی ویچ سلام. وعلیکم السلام. پروگرام کی موسر کالر دے گول چی سوکتے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سنگالی جی شکر دے جی سو خبر کبھی چتنم کال کرے دیں. سعودی عرب نه خبر کوم جمشید علی. تاسو خپل پروگرام کې هر کله هم څنګه خې؟
خیر دی جی بالکل مننه پروگرام کې موږ توخه علي سره خبرې ترې کو تاسو به سوي توخه علي سره سلام علیکم وخت توخه علي سره به تاسو سوي ته ټایم نو ټایم خو چې خپاسي نو خده ته ټایم پابندي سمره پکار دو زی علي سره ټایم پابندي پورا پورا 100% پکار دو صحیح تاسو څنګه ویل تاسو جوین کوي څه کار روزګار کوي دار ته وای بس کپنے کی کار کو صحیح کپنے سر سر میسج بھی سر خبر ہے وینو شری کولی شی مسلا بس ټول بختنو تا ټول تر سلامونه ویم بس الله دی آباد لري ټول وعلیکم السلام ډیر مننه تھینک یو سو مچ شکریہ ډیره مننه تھینک یو سو مچ سلامونه موږ سره شریک کړل تاسو سلامونه ټول مینوالو ته ورسېد ډیره مننه تھینک یو سو مچ په پروگرام کې موږ سره بل لایو کالر دی ګورچی سوک دی هلو السلام علیکم هلو اور ما په خل کال ډیسکنیکټ شته تاسو دوباره موږ ته ټرای کولی شئ او تاسو موږ ته کال هم کولی شئ او میسج هم موږ ته کولی شئ ته سیف الرحمن ناسې پروگرام ګورو چې پروگرام ډیر زبردست دی او موږ سره ټایم هم ډیر زیات کم دی او ولې چې په وخت باندې موږ خبرې موږ ته وخت بیا قدر هم کوو چې کم ټایم باندې پروگرام موږ سٹارټ کوو په هغه ټایم باندې موږ پروگرام هم ختمو سیف الرحمن ناسې چې تاسو پروگرام ډیر زبردست دی ډیره مننه تھینک یو سو مچ عبید علی وی چې او ډیر ښکلی ښکاری ډیره مننه تھینک یو سو مچ عبید علی وی چې تاسو پروگرام کې ډیر ښه ټاپک راولی دی ډیره مننه تھینک یو سو مچ مینوال سنگھ چې تاسو ته پته په پروگرام کې موږ ته وخت والی سره خبرې سٹارټ کړو نو وخت په ژوند کې تاسو ته چې څومره تاسو قدر کوئ نو هغه به تاسو ته ډیر زیات فیډ بیک تاغې زیات تاسو ته ډیر ښکلی ښکلی فیډ بیک به هم راځي تاسو په کامیابی طرف ته هم ځئ نو کوشش به کوئ چې خپل وخت نه به فائدہ اخلي او وخت په تاسو نه مس کوئ ولې چې هغه وخت تاسو کله چې مس شو نو تاسو به هغه وخت پسې بیا ډیر زیات افسوس کوئ خو هغه وخت به واپس نه راځي لکه تاسو په ورځ کې ټولو ایکټیویټیز وکړئ هر څوک چې کټم کې تاسو کېږي نو بیا هغه وخت باندې تاسو سوچ کوئ چې موږ نه کم ټایم کې کم یو کار مس شوی دی تاسو ایجوکیشن یا ټیوشن یا تاسو ته سکول یا تاسو کم ډپارټمنټ کې کار کوئ تاسو هغه ټایم سره تاسو نه رسېدل او تاسو په هغه ورځ کې څومره نقصان پېښ شوی نو هغه باندې تاسو لږ سوچ او فکر کوئ نو بیا به تاسو ته دا احساس کې چې هغه وخت مال لپاره څومره امپورټنټ وو نو دې سره به تاسو وخت پابندي هم راځي تاسو به وخت قدر هم کوئ او تاسو ټول کارونه به سره هم ټیکیږي پروګرام کې کالر دی ګورسی سوک دی هلو السلام علیکم زما په خیال کال کړی دی او خبرین دی موږ ته خبرین را رسی سو چې بھائی نو کال ډسکنیکټ شو تاسو دوباره موږ ته کالس کولی شئ او مینوالو موږ چې تاسو سره څنګه کمی ټاپک باندې کمی خبرې وکړو کمی خبرې باندې تاسو ته موږ سو میسج در کول غوښته تاسو بھائی په ذهنونو کې تاسو خبر را رسیدلی نو کوشش به کوئ چې موږ به دې خبر باندې تاسو امن نه کوئ ولې چې دا خبرې تاسو لپاره ډیر زیات بیسټ ډیرې خبرې موږ خپل مینوالو نه هم زده کې چې موږ ډیرې ښه پازیټیو خبرې وکړي او موږ خپل ژوند کې راولو چې کمی خبرې موږ تاسو ته کې او تاسو خپل ژوند کې راولندې سبه تاسو به هم کامیاب یو موږ به هم کامیاب مینوال زما کمی خبره تر تاسو باندې بد لګیلی تاسو په خبر باندې خپه شوی نو زه تاسو نه معذرت غواړم او مینوال مال برا کوي ته بل پروګرام پر اجازه تعالی پامان